په سعودي عربستان کې ښځو ته د موټرسایکل چلولو ټریننګ ورکول شروع شوي دي. سلام دوستانو، په پښتو پوسټ چینل کې درته هرکلی وایم. د سعودي عربستان په پلازمینه ریاض کې د موټر چلولو د روزنې یعنی ټریننګ انسټیټیوټ په لومړي ځل ښځو ته د موټرسایکل چلولو د ټریننګ ورکولو کورس شروع کړی دی. د سعودي عربستان د یوې ویبپاڼې د رپورټ په وینا په ریاض کې د موټرسایکل چلونې د روزنې انسټیټیوټ لومړنی عربي کورس دی چې د ښځو ته پکې د موټرسایکل چلولو اجازت ورکول کیږي. په دغه انسټیټیوټ کې د یوکرین تجربه لرونکي ښوونکي الینا بیکرویا اوس مهال سعودي ښځو ته د موټرسایکل چلونې روزنه او ټریننګ ورکوي. په دغه انسټیټیوټ کې اوس مهال ښځو ته د موټرسایکل چلولو 3 ډوله کورسونه ورکول کیږي چې ویل کیږي د لومړنی هغه دی چې په دې کې د موټرسایکل رایډینګ، سمارټ رایډینګ او ټاپ ګن موټو په څیر کورسونه شامل دي. په دغه انسټیټیوټ کې اوس مهال 3 ښځې د موټرسایکل چلونې روزنه ترلاسه کوي چې پکې 20 د سعودي عربستان او همدارنګه له دوی پرته پکې د مصر، لبنان او برټانیې ښځې هم شامل دي. د دغه انسټیټیوټ ښوونکي الینا وایي چې په سعودي عربستان کې ښځو ته د موټروانۍ له اجازې ورکول وروسته د دغه کورسونه پیل شوي دي چې دا کورسونه په نړیوال سټنډرډ جوړ شوي دي او ښځو ته پکې د ځان خوندي او بچ ساتلو ټول ټکنیک او تخنیکونه هم ښودل کیږي. په دغه کورس کې د موټرسایکل په اړه د لومړني معلوماتو نه واخله بیا تر ډیرو مغلق خبرو په اړه هم معلومات ورکول کیږي ترڅو ښځې وکولی شي په هر حالت کې موټرسایکل کنټرول او همداراز د مهمو ستونزو نه د راوتلو په اړه بشپړ معلومات ولري. هغې همداراز زیاته کړه چې په اصل کې د نوو او ګټورو شیانو په خپلولو او قبلولو کې د سعودي عربستان ټولنې خپله وړتیا ښکاره کړې ده او دا د ستاینې وړ خبره ده. د یادولو ده چې په سعودي عربستان کې په دې وروستیو کې ډیر بدلونونه راغلي دي چې د نورو کارونو ترڅنګ په دغه هیواد کې ښځو ته هم په ډیرو برخو کې ازادي او خپلواکي ورکړل شوې ده، لکه د موټر چلول، سینما ته تلل، یوازې بغیر د محرم څخه سفر کول، په دفترونو کې کار کول او نور ډیر کارونه هم شامل دي. قدرمنو دوستانو، دا ویډیو تر همدې ځایه وه. که خوښه شوې مې وي مهرباني وکړئ خامخا یې درسره لایک کړئ او له نورو په زړه پورې ویډیوګانو لپاره درسره زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې د پښتو پوسټ هره ویډیو سره تاسو ته خبر درکړل شي. ډیره مننه.